نزماورو بس ده بعد التواري ده ده مفتيابات سپنامه د جوید سپنامه د ټولو پښتنو سنویشان خوځخته د حالات رنگ بدلیږي ذهنونه وشتنی غیرتونه راویخیږي سنویشان خوځخته د ژوند بې وسه تورې تیارې په ورکې دودي د ژوند بې وسه تورې تیارې په ورکې دودي پښتون په یو مرکز د قام ولې باندې ټولېږي سنویشان خوځخته د حالاتو رنگ بدلیږي ذهنونه وشتنی غیرتونه راویخیږي سنویشان خوځخته ملي غرور او هستا پښتونوالی ژوندي شوي ملي غرور او هستا پښتونوالی ژوندي شوي غوټه د ارمانونو غټي شوي دي غوړيږي سنویشان خوځخته د حالاتو رنگ بدلیږي ذهنونه وشتنی غیرتونه راویخیږي سنویشان خوځخته نسیم زیره راوړه د خوشحال بابا دیرې ته نسیم زیره راوړه د خوشحال بابا دیرې ته بیرغ د خپل واکې د پښتنو جک شور پیږي سنویشان خوځخته د حالاتو رنگ بدلیږي ذهنونه وشتلی غیرتونه راویخیږي سنویشان خوځخته سنویشان خوځخته سنویشان خوځخته ډیرله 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 یو کال جی هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبر کوئی جی زخو عمر افضل خبر کوم برمنگم نه جی جی څنګه روان دی خیر دی جوړی تکړه جی بس دواګانې تاسو وایي یاره پروگرام خو ډېر سست روان دی او خپل د تاسو ملمنو ته لکه زردلی خان ته سخی جان ته او یار خان ته ټول ته چې کنه مبارکي ورکوم په خیر علی وته هم چې تاسو راغلي دي او ګیله مې تنه شته خو بیا وته وکم خیر د پکې چې راشي مخه دا په سر ستر سر ستر ګو برا په سر ستر ګو کنه او سخی جان ته خو ته وختي ته پر مې شو په د پلوسې وته چې دا سندر هم موږ لپاره وې کنه موږ هم د دې دې شوقین یو بس روانه ده ستا په نامي ورورا زما ګران ورورا بالکل ادا دې پروګرام خروان دی او دغه خپل د کوشش جاری وساته چې د پښتنو چې یو کوم جوړ شي او ښه چې مشهور شي د دنیا کې چې د پښتانه شته په دې دنیا کې خو زموږ پښتانه لږ شرمېږي خو ښه ده اوس لږ رامخکې شولو دا هم ډېره ښکلې خبره ده او جی دا ډېره لویه خبره ده ستاسو ډېره قرباني ده تاسو خدمتونو ډېره ډېره مننه بس قرباني خو چې ورکوي ورنه کې بیا خو کار نه کېږي دغه کده مونږ کې خو تاسو مونږ سره شولې او مونږ چې څه خدمت کول شو تاسو لپاره تعبیدار یو مسافر غریب خو لاړو مړ شو هغه جم دے په ګوتو کې نو دا ضرور راولې ځان سره څه وخت نوروز الدین حاجي صاحب بس دا اوس مې تبې مو ول اوس بروزې خرسا ان شاء الله ته خور مونږ ته ماران یو چې تاسو ته بل وی مونږ راوتل یو بوز بروزې کې خیر اني وي زما طرف نه ټول ته سلامونه ډېر تشکر او دا پروگرام جاری ساته او خوشاله اوسه ډېر مننه ډېر سلامات اوسه حاجی ډیره مهرباني اصل کې ټیم مختصر ونی انو موږ به یو لکه یو نیمه غنټه وکړو خیره سره انو بل هفته کې ان شاء الله سخی جاتن بیا درخواست چې دا رونو فرمایشی کړی دي او دایله فرمایشی پورا کی او تغه شان ډیره مهرباني ستاسو ډیره مننه جی ډیره مننه چې موږ ته دوا ته غوښتل چې موږ د پښتنو په پروګرام کې خپل برخه ورکوټي غوڼه برخه واچول بس زخه جی انو دغه د خیر د خدای ان شاء الله انو بل پروگرام به ان شاء الله بل هفته کې کو او اوس یو ځل بیا تاسو ته نمبر راکم ک تاسو موږ سره کنټاکټ کول غواړی او په دې باندې خبره کول غواړی مو تاسو یې فرمایشه راتلل غواړی دی پروگرام ته زموږ دا نمبر دی 01 21 77 28 514
زه دوباره تاسو ته 01217728514 او بل هفته نه که خیر د خدای ان شاء الله نو موږ کوشش کوو چې وو ونیم بجې دا پروگرام غو شروع کوو ته دې لګول ټایم کې چینجینګ راغله ده نو او بجې کې دې شي دا پروگرام شروع کی بل هفته نه او تاسو په سکرین باندې ګوري او بجې بل هفته کې که خیر ان شاء الله په جمعې پر ورځ تاسو سره ملاقات کیږي تاسو ډیره مهرباني ډیره مننه تاسو موږ دا پروگرام خوښوي او ټول تاسو ناسي دې پروگرام له ټایم ور کوی او موږ سره ډیر تعاون کوی او ان شاء الله بل هفته کې ملاقات تاسو سره کیږي خپل دواګانو کې موږ ټول یاد ساتي او زه دوباره خپل ملمنور ته ټول ته ډیر شکریا ادا کوم مهرباني ستاسو او ستاسو ورونو چې تاسو موږ سره تعاون کوی نو خدای په امان او خدای هم خوشاله ساته بیا به بل هفته ملاقات کی السلام علیکم Global Network.